ریجن صدر جان دے دا شان بیا د یو جی موارے والے شوی د یو د پارا من ذلی قیادت تو جمل یو کس راگے من ڈائریکٹ وانا گستا اگے من لک کس راگے صدام صدام من میڈم د مہا مخ کے نو اگے دین ریو واگستا لاگے نمخ کے د ڈویژن چ کم کسو دا اگے ر پارا یو جان مو ایو جان میڈم د مہا مخ کے نو اگے دین ریو واگستا شیراز تم سرا یو جن میٹ نتلی میڈم والا ہاں جما چې سوه سي میډم ته کوم کارکنان موږ بوتلی شو تاسو بدار عجیب ما بوتلی نو کال امګر شاه پر اس کوستاسو په خیال یو خبره نه کړې میډم تا یا قیادت تا تاسو هم ما مخ کړې به شکه زما په خلاف وته وای د مې امان شاه خلاف وته وای دا سو بدار جو ته ما خو دا شیرا سره چا و ته ما مخ شوی دا یو جان خو دا یو شل ګرام ما مخ شوی دا صدام صدام دا ما مخ شوی او موږ دا وایو چې دا مسلم لیگ دومره زیاشي چې دې هر کارکن ترے صدام پدے میں اشتیاق ہم حالانکہ پدہ گئے ٹول محفل کے بولو زمان فرائی اشتیاق دے صدام دا سوا دا ٹول نہ ہشتے انٹریو اگا وار کرے وا میڈم آتا جیدہ تاول رستو کرے میڈم دے دو گناہ دار زمان فرائی دے انگوئی جی پر اچار سدہ کہ دا مسلم لیگ زمان دا خاندان نبارم سا کساون تلڑ شی او نور خلق را پیدا شی دا یو بہترین موقع را دا یو خبر اکوم بگا کتا سور لاہور جلچہ کتیر جسر دا یوی علقی جلسہ وا دا دینا وڑا جلسہ با عمران خان دا غن لاہور کویا دا فضا جوڑا شوا دا فضا کیش کے را روان الیکشن دا پارا دا اس تیاری دا میاں صاحب دا استقبال ہو کے و پسید شمولیتون رخ پر الیکشن ہو کے دا دی فضا اس پتہ نہ لگی سکے جا گئے ادھر ایم ایم ایر آگلے ہوا تحریک انصاف پکر آگئے دا منگ پختانی کو جذباتی قوم دے خود دا ہوتا ریالا اس کے چیئے را پکار کر دکے با بنیا دور کے چی پدیر شکار رکھ رچا کر کر دکی سارا میاں صاحب نا خود ریز علی پلیم گڑی حکومت اکش رہی ہے کہ امدہ پاکستان دا سے خط رسول چاہے الحمدللہ پاہے کارنوں پک پر جائے وہ لان رہے کہاں کارون پکنوں دا پاکستان دے پخواہ کرے ٹی وی دھماکے نے وے موٹر وے نوا سی پیک نو دا 1800 کلو میٹر موٹر ویز نو اس میں پاکستان کی پاتی سی ارے میڈم خبر ہے میاں صرف کارون دے دلکانو پاکستان کنڈرا گلی مانے ٹوڑ بکپل جے سی بار بار بقیادت دے سی پیدلا یو خبر ہو کر سی پیدلا دے مشرم دے منگے خلو تازانو کی مگرم چے چار صدی دا وفد ملاقات انشاءاللہ تعالی دماغ برپور کنشی جی حالانکہ ہر زلدہ پاک واری کاغ شان شو کیو یو دو دو کسان بر ڈیلیگیشن پر پام کی بوزو اور چار صدی دا آواز بار بار رسی پیو میٹنگ کے پیو دل رسی آگا کوشش پاو کو اور دا سے بار بار انشاءاللہ صرف میڈم دے انشاءاللہ دما با کوشش اتا سو میاں نواز شریف تا مہا مخ کے یا من خفی چی پا سولہ میاشتی یا پا اٹارہ میاشتی کی زمون مشرانو ملیشنو کا توجہ خدا غی غٹا جی مواری زمون دا صوبائی قیادت سرا سرا پا زیلی مردور باندې د امیا سیب دوالی علی خوشا بچا دوالی مسلم الله خان سلا دی او تم میا سیب پوتو د دسر کو وی لام شو د درو ډیسټریکټ لا به خبر نو خار چا سنا او اږي کله یو مرګرم د اوس شو نه ناس دا که ټول موږ د دې سیب کا په دې د میټینګ راوښتې لري بالکل سر پر سر د میا سیب راتګ د دې د فائدہ سره چې یو مسیح پاکستان ته راځي او دا موږ ته 100% پته چې میا صاحب راشي هغه د دې موږ تقدیر بدلوي او په څلور ځله د دې پاکستان مملکت پاکستان وزیر اعظم را روان دی انشاءالله خو چې یو ګیله زموږ شته د خپل صوبایي قیادت نه چې کله د پی ډی ایم حکومت او شهباز شریف چې کوم دی وزیر اعظم او زموږ د صوبایي قیادت سره چې کوم اختیار ودن په ای پی کې کې زموږ ضلع چاہتے ته هغه بالکل د مرنې مور په نظر کې کم بیوڈی میں مران چی جوڑی دل دل تک یو خاندان دی چگا تحریک پاکستان کے دہاوی مشران و خوبانے ورد بلکہ چارسدہ دا چارسدی کے دا مسلم لیگ دا مخ رواندے کون را پارا زوری و چی مننے یو بیوڈی میں مر را نگران منسٹر تقسیمی دی مننے نگران منسٹری ہو را کرو آیا دی خلص کو خدمات دیشتا دا خود چا نم دکی چوپی کبانا را چی دی خلق کو پدی زندہ کے میاں برادران